بسم الله الرحمن الرحیم دا ما چې د کوم لینک در سند کو دا د دې نوم دی د دې کوین فراگ ٹریڈر او دا اصل کې د اوکیکس یو قسم پروجیکټ دی ډیر سترونګ پروجیکټ دی تر دې چې بلم والا دا کل لانچ کو په خپل لغه باندې نو د دوی چې کوم هغه لینک کو یا سرور تو یا هغه د لږ وخت لپاره بالکل بند شو ځکه ټریفک ډیر زیات سی واشو نو کېدای شي را روان وخت کې دا لا اوس آن شوی لایو شوی نه دی را روان وخت کې په دې باندې مکمل ټریفک دومره سیوا شي چې بیا به کېدای شي کله کله ایپ کار کوي کله به نه کوي نو مخکې د دې نه چې په دې باندې رش سیوا شي او مطلب دې کې چې اوس کم دا په تیزۍ سره ملاویږي هغه بیا هغه رنګې تیزۍ سره ملاویږي یا نه ملاویږي نو کوشش وکړي چې دې کې حصه واخلئ صحیح ده تاسو به بیا څه وکوئ کنټینیو به کوئ مال یې 50,000 دغه راکړل You will be both to receive 10,000. Say that. Invited you. Okay. Register. Okay. KuCoin. Di ki taso aga tap tap hum kawale shay. Say that. Ho da way coming soon. Ini da ba rusu razi ba inshallah. Ho دا د اوس نه جان کې مخکې د دینه چې بیا روس په دې باندې ټریفک سیوا شي یا کیږي نه یا بل څه خبره به راشي او یا په دې کې ریوارډز کم ورکوي نو د اوس نه جان کې KuCoin تاسو ته پته ده KuCoin ډیر زبردست ایکسچینج دی آلریډي ما سره شته دی هم تاسو به په دې کې مختلف ټاسکونه په دې کې آلریډي راځي په دې کې تاسو بیا دغه هم کولای شئ دا ایکسچینج ته هم تلی شئ هر څه پکې کول په دې کې ټریډ هم لګولی شي په خپل ریپل باندې هم دغه کولی شئ یو قسم خو هغه سیزونه موږ دغه نه کوو بس تاسو کوشش وکړئ چې صرف په ایکسچینج ایکسچینج په دې کې دننه نور مه کولاوخی نه پکې زیاتی پیسې لګوئ بس فری سیز دی خو برس کم ملاو شو ملاویږي خو مخامخا انشاءالله چې $700 نه به تاسو ته سیوا په دې کې ملاویږي نو اوس نه پکې جان شئ چې وخت راځي انشاءالله انشاءالله تاسو پکې یو کمال حتی پورې اچیومنٹ کړئ السلام علیکم ورحمۃ اللہ ساری رشتے دا خبر نه روا چې تاسو ویلیټ خامخا کنیکٹ کړئ نو کنیکٹ ویلیټ زه خپل ټاون کیپر کنیکٹ کوم آلریډي ما سره دا نور هم شته او ټاون کیپر چې کوم دی هغه ما ته ډیر سیف ښکاري بہ نسبت د ډینورونه نو ټاون کیپر تاسو هم کنیکٹ کړئ صحیح ده یا ټیلیګرام هر څه کنیکټ کولی شئ خو ټاون کیپر به انشاءالله چې ډیر ښه به وي دا سیپر هم دی او دې باندې به دغه رنګې لوډینګ به راځي او د اوس نه داسې بعضې سټیپونه دي دا وکړي تاسو وګورئ اکثر بلم باندې یا بل یو دغې ایډراپ وي په هغې باندې دومره رشي چې هغه نه کیږي تاسو وایي لکه وتښتېدو کو څه چلو شو دی تښتېدل مختېدل په کې نه هغې کې یا اکثر مینټننس روان یا بل څه وي یا ټریفک ډېر زیات شوی وي که نه د هغې د وجې دې کې بیا دا تا ته وایي چې آیس اوپن نیټورک دی که څه شوی چې دام جاین کا نو مختلف یو څو ټاسکونه یې هغه به تاسو کوئ دا خو هیڅ خبره نه ده چې لکه تاسو دونه ایئر ډراپ سیکشن ته رالی نو دا هم پکې کوئ هیڅ خبره نه ده دا اوکې انوایټ فرینډس تاسو خپل ملګري را انوایټ کوئ نو بالکل هغه هم کولی شئ د لینک باندې به کلیک کوئ خپل دی جے ته به راشي د فرینډس ته به راشي بیا به دلته لینک باندې کلیک کوئ نو تاسو خپل ملګري هم کنیکټ کولی